بسم الله الرحمن الرحیم. عنوان دی د ګوتې نښه یا فنگر پرنټ. دا څومره انسانان چې اوس په دنیا کې موجود دي یا په قبرو کې دي او یا وروسته د دې نه دنیا ته راځي، هر یو انسان ته الله پاک جدا او مختلفه ایډي یا هویت او یا پیژندنه ورکړې ده. یعنی د یو انسان ایډي یا هویت د بل انسان په شان نه وي. دې ایډي ته د ګوتې نښه یا فنگر پرنټ وایي، او دا د انسان دومره قوي ایډي یا پیژندنه ده چې حتی په هغو غبرګونکو یا ټواین ماشومانو کې چې ډي ان ای یې یو قسم وي خو فنگر پرنټ یې مختلف او فرق لري، او هر انسان به د همدې ایډي او هویت سره د قبر نه راپورته کیږي او د همدې ایډي سره به د حشر میدان ته ځي. الله پاک د سورة القیامه په 3 او 4 نمبر آیاتونو کې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه. آیا انسان داسې خیال او ګمان کوي چې مونږ به د هغه هډوکي راجمع نه کړی شو؟ بلا، ولې نه؟ ضرور به یې راجمع کړو. قادرین علی ان نسوی بنانه. مونږ خو په دې هم قادر یو چې د ګوتو سرونه یې بیرته هم برابر کړو. یعنی د ګوتو په سرونو کې چې کوم خطونه د فنگر پرنټ دپاره په دنیا کې دي، همدا قسم خطونه به الله تعالی کله چې انسان بیا را ژوندی کوي د ګوتو په سرونو کې ورته برابر او جوړ کړي. یعنی کوم فنگر پرنټ یا ایډي چې انسان په دنیا کې لري، همدا فنگر پرنټ یا ایډي به یې د بیا راژوندي کېدو په وخت کې هم وي. دلته د غور او فکر خبره دا ده چې ساینس خو د اول ځل دپاره د 19مې پیړۍ په آخر کې د فنگر پرنټ اهمیت او حقیقت کشف کړ او د انسان د ټولو نه د قوي ایډي او هویت په حیث وپیژندل شو، او د دې نه مخکې هیڅ چاته په دې باره کې معلومات نه و. نو 1400 کاله پخوا په قرآن کې د داسې حقیقت ذکر کول د دې دلیل دی چې قرآن د الله کلام او کتاب دی. اوس یو سوال د هغه چا نه چې د داروین په ایولوشن او نیچرل سلیکشن عقیده لري. سوال دا دی چې ولې د ټولو انسانانو فنگر پرنټ یو د بل نه مختلف او یونیک دی؟ آیا ستاسو عقل او کامن سنس دا قبلوي چې ایولوشن او نیچرل سلیکشن دی د هر انسان دپاره بیل بیل او یونیک فنگر پرنټ پروګرام او انتخاب کړی وي، او د هغې مطابق دی هر انسان د خپل ځانګړي او یونیک فنگر پرنټ سره دنیا ته راځي؟ معلومه خبره ده چې یو سالم عقل نه دا مني او نه یې قبلوي.
دوهم دا چې فرضاً که چیرته انسانان د داروین د ایولوشن په نتیجه کې منځته راغلي وي، نو د دې نه خو چې انسانان مختلفې ایډي او فنګر پرنټ ولري، د دې امکان ډیر زیات دی چې ټول انسانان یو قسم ایډي او فنګر پرنټ ولري. حال دا چې په ژوندیو او مړو کې د هیچ چا فنګر پرنټ او ایډي یو قسم نه ده. فلهذا دی دومره انسانانو ته هر یو ته بیله بیله ایډي جوړول دا فقط د الله تعالی کار دی او دا هر څه الله جوړ کړي دي. امید دی که په دې موضوع څوک غور او فکر وکړي، انشاءالله چې الله به ورته هدایت وکړي. نور نو که زما په تشریح کې څه کمی وي او څوک ورباندې نه پوه شوی، نو هیله ده چې په کامنټ کې راته ولیکئ. انشاءالله چې د خپلې وسې مطابق به کوشش وکم چې جواب درکم. وما علینا الا البلاغ.